أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د سیرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم 42 نمبر درس دی. مخکې درس کې د وحی د ابتدایي حالت نه مخکې چې کوم حالاتو هغه بیان شو، او نن درس کې به د وحی ابتدایي حالت او دا شانته د وحی د راتللو کیفیت څرنګه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اولنی کم آیاتونه نازل شو. ټولو نو مخکې دا خبره چې بعضې تاریخونو والا دا خبره ذکر کړې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی راتله نو تقریبا د رمضان 21م تاریخو او د ګل ورځ وه او د اګست د میاشتې 10مه ورځ وه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایش چې کله عیسوي کال واخلي نو تقریبا 610 عیسوي و چې په دې کې الله رب العزت جبرئیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راولي او دا هغه شپه چې په دې کې الله رب العزت په دې امت باندې د رحمت دروازې کلاو کړې وي. نبی رسول الله په خپل هم فرمایي او الله رب العزت هم فرمایي، الله رب العالمین فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ته د ټول عالم لپاره ما رحمت لېږلی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل هم فرمایل انما انا رحمت مهدات، زه د رحمت یو ډالۍ الله رب العزت تاسو ته رالیږلی یم. او دا ډیره زیاته بهترینه ډالۍ وه، خو هغه خلک خوش نصیبه خلک دی چې هغوی هغه ډالۍ قبول کړه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروي وکړه، او بد نصیبه هغه خلک دی چې د الله رب العزت دا د رحمت ډالۍ هغه قبول نه کړه او د دې نه محروم پاتې شو. چې د الله رحمت او د الله ډالۍ چا نه ده قبول کړي نو هغه به همیشه د پاره ذلیل وي او ذلیله و. او عجیبه موافقت داسې دی چې قرآن تم الله ډالۍ ویلې ده هدل للناس. کله کله وایي نبی آدم علیه السلام ته ویلو قرآن به راځي ته دنیا ته لاړ شه فمن اتبع هدایا، چا چې زما د دې ډالۍ تابعداري وکړه. او نبی علیه السلام هم وایي انا رحمت مهدات، زم الله تاسو ته ډالۍ را لېږلی. نو لهذا په دغه شپه باندې 21م رمضان، ولیکن دا خو بعضې مورخین لیکلي په الجامع الصحیح صحیح د الجامع کې یو روایت راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله فرمایي وی انزلت التورات لست مزد من رمضان، تورات چې کله نازلېده نو تقریبا د رمضان شپږ ورځې تېرې شوي، مطلب شپږم رمضان باندې نازل شو. و انزل الانجیل ل13 مزد من رمضان، په 14م رمضان انجیل نازل شو. و انزل الزبور ل18 خلت من رمضان، او زبور په 13م رمضان نازل شو. و انزل القرآن ل24 خلت من رمضان، نو چې 24 ورځې تېرې شوي نو دې نه معلومیږي چې 25مه ورځ راځي، 25مه شپه راځي بیا. ځکه یعنې و انزل القرآن، قرآن نازل شوی ل24 خلت من رمضان، چې 24 ورځې د رمضان تېرې شوي وي نو کومه شپه چالو کېږي بیا 25 رمضان. نو دې ته بعض علماو دې روایت ته ترجیح ورکړي
والله اعلم. دا کوم شپه وه د هغې تذکرم الله رب العزت کړې ده. انا انزلناه فی لیلة القدر، الله وایي دا ما په لیلة القدر کې نازل کړی. او بل ځای کې سورې حامیم شورا کې وایي انا انزلناه فی لیلة مبارکه، دا د برکت نه ډکه شپه ده او ډېر انتهایی برکات دي پکې. او تاسو ته معلوم دي چې الله په خپله د دې فضیلت ذکر کړی دی. یو شیز فضیلت قرآن صراحتا نه دی ذکر کړی چې مطلب دومره ثواب به میلاویږي. صرف د لیلة القدر د شپې عبادت چې کم فضیلت دی هغه الله رب العزت په خپل ذکر کړی چې الله رب العالمین فرمایي هو خیر من الف شهر، دا د 1000 میاشتو د عبادت نه زیات ثواب لري چې د پاسه 84 یا 88 کال جوړي یا بعضې وایي چې 4 اتیا کالونه خوشحال لري، خو هغه هم د شمسي او قمري فرق چې واخلي. نو تقریبا د دې دور د یو انسان چې زیاته زندگی دومره د یو شپې عبادت دی. الله رب العالمین دی زموږ په نصیب کې راوړي. که تاسو سوچ وکړئ بدبخته انسان هغه چې کله دا 20 روژې څه په چل ول ونیسي اخوا ته بس بیا دې ستړی شي نو کله ورته څه بانه جوړه او کله څه بانه جوړه او کله د دماغو مې د نسوارو دی او کله د چرسو مغز دی او کله کې د څه شي مغز شي. بیا که خلک به دي بازارونو کې ډېر جګړې شروع شي. د اول کې دومره جګړې نه دا ولې الله رب العزت د دې خلکو ناراضه وي. په حرام یې نیسي، په حرام یې ماتوي، هغوی عبادت به څه قبول شي. بهرحال د دې ورځې ډېر قدر پکار دی، قدرمنه ورځ وه ځکه په دغه شپه باندې 2 رحمتونه په یو ځل باندې الله دې امت ته کولاو کړي دي. 2 رحمتونه، یو رحمت رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه شپه باندې پیغمبر جوړ شوی، دویم رحمت په دغه شپه باندې الله قرآن نازل کړی او د پیغمبر سید الکائنات او قرآن سید الکتب دا په دوانو په یو شپه باندې راغلي. اوس په دغه شپه باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی رااله نو د وحی د راتللو کیفیت څرنګه و. موږ مخکې دا خبره کړې وه تفصیلا. روایت د عایشې رضی الله تعالی عنها دی. عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیه السلام به فرمایل چې ما به دغه وخت کې نږدې خوبونه لیدل او ما به ښایسته خوبونه لیدل. ثم حبب الی الخلاء، بیا ما ته ځان لواله ډېر محبوب شو چې زه ځان له اوسېږم. فکان یخلو بغار حراء فیتحنث فیه، نو دی په غار حرا کې اوسېده او هلته به څه کوو، مطلب خب د زړه په اخلاص او په شوق باندې به عبادت کوو. هلته لاړې ځان لواله به خوښاوه په عبادت کې. نو چې کله دی هلته لاړې 2.5 کاله 3 کاله خواوشه یې تېر کړل. په دې کې الله رب العزت یو شپه داسې راوسته چې نبی علیه السلام ناست دی او په دې کې جبریل علیه السلام هغه رالی د یو بهادر انسان په شکل کې رالی، ځان د انسان په شکل کې جوړ کړی و. د هغې وجه اصل کې یو خو په دغه ځای کې مکه مکرمه کې د خلکو کمی و ډېر زیات، خلک ډېر نو. بل دا غار چې کوم دی اوس هم که تاسو سوچ وکړئ دا په سایډ کې دی، جدا دی، فاصله کې دی د کلي نه، په غار کې دی. او که سوچ وکړئ نو د غارونو کې خلک د ورځې یېرېږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم کې د شپې عبادت کوو. نو چې یو شپه شوه د کلي نه هم جدا شو، خلک هم کم، نو څوک به دغه طرف ته تللو سره نه. نو ده سوچ وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دې شپه کې دا سړی څه کوي چې دی رالی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله دا سړی رالی د دې نه مخکې به هم کله کله څه مسکینان به راتلل، نبي علیه السلام به ورسره احسانات کول، خو د ورځې به راتلل، دا د شپې رالی. نو الله ورته د انسان په شکل کې ځکه برابر کړ چې که چیرې د په بل شکل کې ورته راغلی وي دا خو پیله هیئت و پیله ملاقات و، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډېر زیات یېرېدلی وي. نو د انسان په شکل کې ورته رالی او د نبي علیه السلام خواته کېناست. کله چې د نبي علیه السلام خواله رالی نو دی ذکر کوي چې ما سره دی کېناست نو ما ته وایي اقرأ، ولوله. نو ما ورته ویل ما انا بقاري، زه خو لوستونکی نه یم، ما خو څه نه دي لوستلي. نو بیا یې راته ویل اقرأ، شابه ولوله. او دا که خیال دی دا ادب او طریقه هم د استاذ ده
دی الفاظونه چې بار بار ورته وایي یو مسله دا معلومه شوه چې کله چاته محتاج او دغه تعلیم حاصله علم حاصله نو ته هغه ته ډېره انتهایی توجه کوي هغه ته بالکل متوجه کینی تر دومره پوری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت داو چې چاته به کله تعلیم ورکاو نو کله به ورله په سر لای خوسته کله به ورله سینه کې ډب ورکداسي چې دې ماته متوجه شي کله به دې غوږ نه داسې نیولې او کله به ول لاس نیولې او کله به غاړه ورکړه ځان ته به راجوخ کو چې دې ماته سم څه شي متوجه شي کله کله به ځان سره داسې کینو چې د هغه زنګنان به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زنګنانو سره لګیدل او د حدیث جبرئیل کې مشتمه مخکې تاسو ته ویلو دا طریقه به کوله ولې چې دا خبره ښه یاد شي د دې وجنه چې سړی دینی مسائل اوري چې د سم په متوجه ناس نو داسې ترتیب جوړ کړي چې لکه مثال لا خبرې ټولي واوري کاغذ لګم قیمتي نو ډیره به قیمتي ښکار کوي ځان ته نو چې کله وای د ما ټول چې اقرا ولولا نو دی وخت کې ما ورته چې ما نبی قاری زلستون کې نه ما نو زه مانه غاړه تا وکړه حتی بلغ من الجهد تر دې پوري چې زما د وجنه چې لکه دیم رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر تقاطر نو یو مطلب دا چې هغه تکلیف محسوس کړ مطلب زور ډېرو او دویم مقصد دا دی چې حتی بلغ من الجهد ما ته تکلیف را ورسید سمې وزورلم نو دې زورلو سره زما د سینه کولاو شو نو ما ته بیا وای اقرا ولولا نو چې بیا ورته ما ول چې ما انا بقاری د دریم ځل ما انا بقاری مطلب دا چې څه شی ولولا او دا کله اکثر پلار راولږي بچی ته بچی شابه وایا بیا ورته شابه وایا کنه بچی نو هغه متوجي کنه هغه بیا وڅوي منو دی شاب بسم الله کا بسم الله وایا یا الف با وایا لا اله الا الله وایا نو ما انا بقاری سم مرزد نیم لستون کې څه شی ولولم اسه خو ما لستل نه کیږي نو جبرئیل محسوس کړ چې اوس د توجه برابر شو نو ماته دا الفاظ ول اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم دا پنځه آیاتونه اولنې وحی الله رب العزت دنیا ته لګلې دي آیاتونه کډې فائدې تاسو چې بسم الله سره شروع نه د شی بل سره نه شي اقرا ولولا دي کډیر زیات فائدې دي یو فائدہ خدای چې اول اقرا لفظ راوړل په دې اقرا کې اشاره ده چې یو سړی کمال ته رسیږي نو ال برسیږي چې لوستل کوي خیال شته ذمہدار په ذمہداري کې کمال ته رسیدي شي په دنیا کې مشهور نشي جوړېږي ولی د لوستل نه کوي دا شان کم کس چې لوستل نه کوي هغه ترقی نشي کولای هغه یو کس به ترقی کوي چې لوستل کولای شي یو خبره کې دا شو نورم فواید ډېر دي خو مختصر ویم دویم بسم ربک د الله په نوم باندې په دې کې اشاره شو دی خبره ته چې تی یو کار شروع کې نو د الله د نوم نه اله بل کې به نه شروع کې لنډه طریقه به دی لکه مثال به تاسو کتاب کول راخلم بسم الله چې نو نشو ولې بس بسم الله اکثر لا کم ځنی کورنۍ کې چې کمی زنانه د خطر بیت سره مختاج رجات چا سره په گاډي کینم چې بریکر باندې گاډي وراړي هغه بزاده کې بسم الله گاډي ته خېجم بسم الله گاډي نه کوزيږم بسم الله دا بهترین عادت دی وکړه سره اخلم بسم الله بس وکړ کې الله برکات اچي یو دغه کې دا مسله شو بل مسله خلق الانسان من علق الله انسان پیدا کړی دا چکی ویني نه د ټوټي دی ویني نه په دې کې څه ته اشاره شو چې دا جمله دې کې اشاره شو دې خبرې ته چې انسان ته د ټوټي دی ویني نه پیدا ای نو څنګه چې هغه وینه الله رب العالمین راجم کړه ته برابر سلامت انسان جوړ کړي نو د قشان دا سلامت قران بستا پر سینه کې الله کیږي او چې کله ورته څوږي تلوستلو کی اټول کمالات خبر ستا پر زړه کې الله رب العالمین راجم کی بل جمله اقرا وربک الاکرم اقرا مطلب اولولا ستا رب ډیر لوی عزت من ذات دی دا جمله ویله په دې کې دا خبر رااله چې عزت ملاویږي نو دا د الله په دین ملاویږي د دنیا عزت درې ورځې عزت دی بیا د غین ورستو ذلیل شي بیا ته څوک د سپین نسبت هم نه کوي لکه ته وګوره د زمونږ بچهان سوالګری بچهان نه زمونږ سوالګری وګوره 15 کال دی سوالونه لپاره مشران شي سوالونه وکي او د غین بعد چې بیا څه شي هغه بچات نه وګورځي نو بس بیا ته څوک د سپین نظر هم نه کوي نه اقرا وربك الاكرم ول استرب عزت من دي نو چې ته هغه
کلام لولي ته به همیشه د پاره په عزت کې به ترقی کې استا ترقی به ښکته نزي. او حدیث کې مرضی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې یو د ابو داود روایت هم دی ترمذی کې مشته کله چې یو حافظ قرآن وفات شي او عالم وفات شي نو دته بلوه اقرا ورتقي ولولو خيجبره ورتل په مزه مزه وایا کما كنت ترتل في الدنيا لکه څنګه چې دنیا کې دی په مزه مزه الفاظ ویلو دقه شان په مزه مزه باندې وایا ځکه فإن منزلتك عند آخر آیه تقرأها ستا اخرنی منزل به اغي چې کله ته اخرنی آیت ته ورسیږي او دې بس هم په خوان چالو شي بره بخیږي چې قرآن دې ختمې دې به څومره بار ختلې ختل به 30 کیلو ستل مزه کوي ځکه دنیا انسان کې خلک هرشته دې به څومره کمال ته رسیدل دې ته څویل شي دې ته عزت ویل شي بیا څوی الذي علم بالقلم بل جمله دا ویله دې کې دې خبرې ته اشاره شو چې لوستل د دې سره قلم ضروری دی لوستلو سره قلم ضروری دی چې مطالعه کې لوستلم کې قلم باندې کتابت کې نستاب هر څه محفوظي او چې لوستل کې یادول کې لیکل نه کې نو ستیمه پوری محفوظ وي او چې تر دنیا نه لاړ استغار څخه ختم شي ولې خطا سره جمع وو ستانه برستو څه مسوده پاتې نشي الذي علم بالقلم او کم خلق چې ترقی ته رسیدلی په څه باندې رسیدلی چې وسم خلق پیژني امام قرطبي کوم پیژنه هو لیکلي کړي امام رازي پیژنه لیکلي کړي پلانګي پیژنه د لیکل کړي اولی کتابت کړي بل علم الانسان ما لم يعلم بل دا جمله راوړه اخرانه پنځمه مطلب علم الانسان اغرب دا غرب کوم باندې لوستلو کا چې خودنه کړي انسان ته ما لم يعلم دا څه چې نه پوهیده نو پته ولګي د دین دا مسله معلومه شو چې تعلیم دا نه دی چې مثال په تور تا ته یاد دی ته حاصله تعلیم هغه ته وای چې مثال تا ته نه دی یاد نو ته کوشش کې تا ته حاصل شي ځکه الله رب العالمین نبی رسول الله بارک موي و ان كنت من قبله لمن الغافلين دین مخکې ته خبره وي اوس ته مونږ څه کړی تا ته مونږ لوستلو نو لہذا دا الفاظ ورته ولوستل چې دی ورته کله ولوستل نو دی بیا واپسی کوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا آیتونه واوریدل نو دین ورستو یو بل منظر ولید هغه ډیر زیات د تعجب هغه دا چې کله نبی رسول الله د غار حران خطر کوزيږي نو جبريل دور تخبل ځان ښکارک په خپل شکل کې نو دی وایي زه یو ګورم چې لکه انسان چې په کرسي باندې ناس خبير ازلند کړي نو د قشان دی په هوا کې ناس د خبير ازلند کړي او چې ما وکتل نو شپک سوا له 600 جناح وقد سد الافق شپک سو وزریوي او د اسمان چې څومره کناره ده داسه ده د بند کړي وای چې یو طرف تم ګورم جبريل د بل طرف تم چې ګورم هر طرف ته صرف جبريل ښکاری نور هیڅ نه ښکاری حالات ټول د بند کړي دومره الله رب العزت صرف جبريل شان او شوکت ور کړي دومره د رب څومره لوی د جبريل دومره لوی دی چې تسړې سوچو کې نو دا افق بندول په میشن میدان کې ودرېږي او بیا په غار کې ولاړې چې نږدې غرونم چیرته نشته چې انتها د نظر ده او ټول جبريل باندې کړي سد الافق وقد سد الافق شپږ سو وزریوي ټول خلای باندې کړي چې کله دا یو قتل نو زه ډیر زیات په hebat کې شوم چې نو مخ کې تل شوم نشاط تل شوم نو پدې کې ما ته جبريل امين تسلی راکړي ما ته وي انت رسول الله حق وانا جبريل تد الله حق رسول ز جبريل يم بیا ورته وي انت رسول الله حق وانا جبريل دریم ځل راته بیا تسلی راکړي انت رسول الله حق وانا جبريل تد الله حق رسول ز جبريل يم مېره ز جبريل يم مېره نو چې کله د الفاظ را تبار ورویل پدې کې بس کوړه ما پسې کوله نو زما دراتلو خپل مستقل ټیمو خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها لوی شان ولا زنانه و هغه بزما انتظار کاو په دې دوران کې دې چې انتظار کاو نو زکور تراونه رسیدم دې په ما پسې رستو غلای دوه غلامان راولېږل چې تلاشه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم حالت غوړه قران له ولې رانه څه چلو شو نو غي په ما سرال الغر ته وختل بغلار باندې رال واپسې کې لاړل کور کې خبر ورکړ چې غنشته زونه مندلم نو چې کله دغه سره نورم هغه
تکلیف نورم زیات محسوس کړ چې دا په د باندې څه وشو ځکه هغې ته دا محسوس او مخکې نه موږ دا خبره کړو چې دې سړي کې کمالات دي اگر د نکاح نه مخکې هغه کمالات یې دلدلي وو چې د بر نه پې څوک سوری کوي او باقاعده ملایکې ورسره دلبل نو دی به ویل چې دې سړي نه به څه ظاهرېږي څه به خامخا کېږي نو دې د وجې نه بار بار به دغه ډېر زیات خیال به ساته زمونږ د دوران ښځې نه وي چې بس د چا قدر ورسره نه د خاوند قدر ورسره نه دنیا کې چې نوم خور شي هغه ښه خلک دنیا کې چې نوم خورېږي هغه داسې هغه د هر چا نه خورېږي نو لهذا نو دې به ډېر زیات خیال ساته چې هغه غلامان واپس لاړل خبرې ورک نو هغه ډېر زیاته پریشانه شوه په دې کې وایي چې کله زه کور ته رالم نو ما ته ویل چې ولې نو ده هېڅ هم ونه ویل رسول الله صلم چې کور ته رالی صرف دغه الفاظ یې ویله وایي دا د شا دا غوښه یې رپېدله او ډېر زیات هیبت کې و دا یې ویل زملوني زملوني په بل روایت کې راځي دا یې ویل زملوني دسروني څادر را باندې راواچوه څادر را باندې راواچوه کله چې یو انسان یره واخلي نو دې الس برابرېږي چې کله دې لږ ساعت پرېوځي ځان پټ کړي که دنه یو طرف ته خوله ولې نه روانه خو بس دغه وخت کې چې کله دې لږ ساعت پټ شي ځان راټول کړي کمبل وغیره کې نو دې بیا ټیکاو شي برابر شي نو بیا یو روایت کې راځي یرجف فؤاده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زړه ټوپونه وهل بلکې راځي ترجف بوادره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د ولو د منځ دا غوښه رپېده ځکه چې کله سړی یې راواخلي دا ځای نه بیا رپېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم رپېده نو کله چې دې کمبلې پې زر زر راواچولې دې پټ شه نو چې کله پټ شه لږ وخت یې واخیسته د هغې نه بعد واپسۍ کې حتی ذهب عنه الروع هغه یره چې دې لاړه نو دی واپس راپاڅېده او خپل ټول حالات خدیجة الکبرا ته بیانوي انشاءالله چې څه چلو شو هغه به آینده سیرت کې وایي واخر دعوانا الحمدلله